دا اکثر خلک خیال کې چې زما دا یو بخش فقط دعوت ده نه بلکې الحمدلله زه په ټیکنالوژي بخش کې په آنلاین تجارت هم کوم تجارت او دې کې مشغول یم ځکه یعنی یو ادرس دې ته خبرې کوم چې صحیح ادرس دی دا نه وي چې مولا راغله ټیکنالوژي په خبره کې کنه ساينس نه دا صحیح خبره ده یو لرنر ډاٹ کام زما مور ته نور لا وای خو هغه دا یو لرنر نشي ویلې یو ال یو بیا لرن بیا ا ډاٹ کام هغه ته نور لا وای نو موږ دا جوړ کو هر څه آنلاین کسان آنلاین وو چې زمونږ چې پروجیکټ منیجر وو هغه په منس کې وا دوه ډول په نیویارک کې وو موږ به چې کار کوو ټول به زوم ته راغلو میټینګ به مو کوو نو ما په دې پلیټ فارم باندې چې خلک آنلاین زده کړه وکړي لاړ شي کورسونه فری ولولي استادان فری کورسونه چولی شي مقالې چولی شي دلته ویب ډیولپمنټ لوستلی شي ډیټا ساینس لوستلی شي ګرافیک ډیزاین لوستلی شي اسلامیات لوستلی شي پښتو دری لوستلی شي ځکه موږ 15 میلیونه افغانستان نه بیرون یو هلته اولادونو ته پښتو دری چاته زنده دلته لوستلی شي دلته لاړ شي خوبی څه ده دا لکه فیسبوک غوندې ده دا چې موږ جوړ کړی یولن ډاٹ کام دا فیسبوک غوندې ده زه پکې سم نه کوم موږ فقط دا جوړ کړی دی ته پکې کورس اچې بل سړی ګوري چې هغه ګوري سونه چې کتلې ته خپل انکم اخلي ته پکې مقاله لیکې بل سره لولي سونه چې لوس سره غا ټایم منګي حسابو ته پکې خپل انکم بیا تاسو یوزر سمره دي تاسو ټول شوی دي یا نه کړی من لز زره کسانو ساين اپ کړی دي یعنی ځان سب کړی چې موږ د پلیټ فارم کې غواړو درس ویو لز زره کسانو نو چون نن اولين وینا د ځې کوم خلکو ته بیرنی نو ان شاء الله مطمئن يم چې د کال په اخره کې موږ 1 میلیون یوزر ولرو ان شاء الله که 1 میلیون شو څوک چې کارم پکې کوي هغه ته فائدہ رسیږي بل د خبرت کوم چې کوم پلیټ فارم موږ جوړ کړی دی د کې پښتو دری انګلیسي او الماني سلور ژبې دي یعنی په دې ژبه باندې خلکو زده کړو کې لازم نه انګلیسي ولولي غواړي ګرافیک ډیزاینر شي کورس ولولا او آنلاین زده کړو کا او آنلاین پیسې وګټه غواړي چې اسلامیات ولولي ډایرکټ لاړشه غواړي چې دعوت ولولي لاړشه کورس ولولي غواړي چې خبرو طریقو ولولي ډایرکټ کورس ولولي نو ان شاء الله هر رقم کورس تاسو غواړي دلته وي حتما به وي کني وي منګه هر میاشت نوې کورسونه اپلوډو او خلک کولی شي خپل درسونه ولولي هم دا اوس لاړشه یولن.com کې نوې سکلز ولولا بارک الله فیکم